لکه کرندش ترک اعتقادی اوشی اده فعلی اونشی نو مضمون رو نمگره پادشی چه کل رد شرک اعتقادی اده فعلی دوار اوشی نو مضمون رو توحید چه کمله ده تام شی ندی وجنه ده سوارت اتون تتمال ده رنبایی سی ده مضمون ندی وجنه داور توحید پده که دوبار راوڑه ده او ترقی ورکر دعوی لا آلتا دعوی او بزربکم در عبارت طول اجزال لانو کئی دل تو الہ کم اللہ واحد یعنی در حیث عجت ترکون کے بید اللہ نشتے عجت رواستا تو یو اللہ دے بس دی وجہ دے دائی پائی تفریق کری دے او قسم دارنگی آلتا بی پینزو دلائل دے پیاتو دلائل دکھر کری دے 164 نمبر آیات کے او دی آیات کے زجر کئی مشرکین ہوتا آیت نمبر 22 کے التا کے سمرہ دلائل ذکر کرو فلا تجعل اللہ اندادا دل تک زجر رکھے مشرکان تھا دائم پتا رکھے کو دا مضمون ومن الناس اباد خلقنا من آسوک دی یتخذ من دون اللہ اندادا چینی سی بید اللہ نش فمثل دا اللہ پسی پاتو کے انداد جمع دا ند دا ند وائی مثل تا دا مثلیت چی دا پیو صفت کی وی دا نا چی پٹول صفات کے مطلب دا چی خدایانو تا نوئی خدا اللہ ان صفات ورکی اگئی لات تا یا عزا تا یا منات تا یا حبول تا ای خدای نوئی لی خدای خواہی اللہ منو خدای خواہی یو اللہ منو آغای والداللہ صفات پہلے لیکن سنچی اللہ داتا دے داشان بابا ہم داتا ہو سنچی اللہ غوث دے داشان دے بابا ہم غوث ہو سنچی اللہ حضر ناظر ہو دارنگ بابا ہم حضر ناظر ہو سنچی اللہ عالم الغیب ہو او غیر عالم الغیب داشان بابا ہم عالم الغیب دے سنچی اللہ بید اسباب نا خیر و شر رسی بندہ تھا مخلوق تھا دارن بابا ہم رسول شی نو دانے جی خدایانی وطویلو او تو بای مون خود خدایان نو آئیو وید مکی مشترکان کر خدای ویلی بابا تا ای خوی وی ها اولای شفاون انداللہ سورت یونس آیت نمبر 18 کی برایش انشاءاللہ و رسم پارا کی وی ها اولای ویعبدون من دون اللہ ما لا ظلم ولا انفهم ویقولون ها اولائی شبعان ان اللہ عبارت کے دماغ کے مشرکان بید اللہ نے دعا گا چا چن نقصان ورکولشی نفائد ورکولشی نو اوائی دی ها اولائی شبعان ان اللہ دا بابا گان دا اللہ منات عزا حبل دا دن شپارسیان دی اللہ صاحب کئی اللہ خودی پشپارسا دارین ما نعبدو الا لقربونا الى الله زلفا سور زمر آیت نمبر 3 کے چیدے منگا اللہ تا نجدے کئی دا نجد دا خدایان دی یا دا اللہ دی نا اللہ خو یو دے خدای یو دے مشکل کشا یعنی اجتون خو اللہ پورا کئی خود دی پو وسیلہ بانے دا غغان داد دی خدای وطا ندیوئے لکھے نہیں جگڑ پدی کے نو چاہیے خدای نہ مانا خدای خواہ یو مانا یا خدای خالق نہ مانا یا رازق نہ مانا آئی خواہ اللہ خالق مانا اللہ رازق مانا اللہ دا خیر و شر مالک مانا خو ایوا دی اللہ دا خیر و شر مالک نہ مانا اثر نور شریک کرو انداد اس آئی دا کتاب چی ای دانه چه خدای نمانه ای خدای منه خب پا دی نور مثلو که جگره کوله لکه صورت صحفاتو گوری تاسو چو تبی چه اله یو دن جنگ با اللہ یو بان ہوئی جنگ نکو ای خپل چه اللہ یو ده خب چو تبی چه اله یو دن پر جنگ کو آیت نمبر 35 گوری انہم یقنن دا مشرکان کانو دیدئی اذا قیلہم کلچویلش دی مشرکان تا
لا اله الا الله چنيشته بل اله بيد الله نا يستكبرون ځان غټ غني ایراس کې ودا نه مونږ دا کته دا چې الله یو د خمنی کته ته الہ یو دی دا جګړه کوي په دې کې جګړه په الہ کې وا دا الله په اول کې جګړه نه د الہ په اول کې جګړه وا په ځان پویا کوي د موږ د ایمان کلمه څنګه دا لا الہ الا الله دا هم چې لا الہ الا الله لا الہ الا الله نه ځکه چې نشته الله مگر الله دا خدا غي دغه خدای چې الله یو دی خو الہ یو نه منو دینه به استغفر ځان به غټ غنو دا ری صورت بنی اسرائیل وګورې تاسو تیر لسما پارا چې دا مسوله ته کې تختی آیت نمبر 46 د الہ مثلا تختی وذا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه أگر دولهم فرلوندهي باني فرده چه پونشي پا قرآن باني وفي آدان وقرا أبو غقون دهي كدرون والده وإذا ذكرت ربك في القرآن واحدا أكر چه بيان كتب قرآن كي ربطا يكي والده چه والله إله ده وإذا ذكرت ربك في القرآن واحدا او کله چې بیان کې طرف تا په قرآن کې وحده یو الہ چې یو الہ الله دی ولو علی ادبار النفور وګری په خپلو شاګانو باندې نفرت کوونکی دی مثلا نه وایي دا نه منم دا وایي بالکل نه منم دارنګه سورته زمر وګورئ پارا نمبر 24 آیت نمبر 45 وادا ذکر اللہ وحده او کلش بیان کرشی اللہ یکی وادی چیو اللہ الہ دے بل الہ نشتے نو اشمازت قلوب الذین تنگ شید روند آکتا چی ایمان روڑی پا آخرت باندے پتوہی دڑ تنگی گی او د مسواک مثالیو ته کو خوشحالیږي د مول مثالیو ته کو خوشحالیږي کیسې د دروغو ته کو په جماعت کې خوشحالیږي خو په توې تنګیږي خدا څوک لا یو بل هغه چې قیامت د مری په توحید خن لګي په چا چې توحید خن لګي په دې پوجا د قیامت منکر دی و ادا ذکر الذین من دونه او کله بیان کړي چې کسان چې بيد الله رحمت کوي د اولیاء او د کرامات او دروغ کیسه شروع شي اذا مې استبشرون ناته به وي خوشاله او کنه اولیاء دي کنه او کنه که دروغ کیسه شروع شي چې اسمانه کترا کوس کړو بابا جی او کنه وي کوته جی نور را کوس کړو او کنه دا مني توحید نه مني دا رسول سواد وګورئ رسول سواد تېسو امپارا آیت نمبر 5 4 او 5 وعجبوا ان جاءهم منذر منهم انا اشناو غردئی شرا دیتا یو یر ورکم که دینا وقال کافر و منکرین هذا ساحر کذاب داری جادوگر نهاد درو جن کذاب کاذب نوی کذاب دیر غٹ درو جن ادروغ دادی چا اجعل الالهه الاله واحده ا گردئی دے اجتروان گن اجتویا کیو دے سوچ یو الا الہ دے ان ھذا لشیء عجاب یکن دادی یو شی ناشنا خبر کی وان طلق الملو منهم اروان شو ڈلا دینا پتلو کی انم شو زیتی مودر ہوتا ماورے دے خبر واصبروا على آلهتكم او كلك شيء فقولا جتروان باندي ان هذا الشيء ان هذا الشيء يراد يقين دا او شيء دا شيء دا شيء دا ما تمنا بهذا في الملة الآخرة
ندی اور دې من ندا اور دې من دا مساله چې الله الہ دې په دین اخر دی عیسی علی السلام کې ان هاذا الا اختلاق ندا دا مساله مگر دروغ او دلاله ذکر بیننا اور اولی گل شه پن د پن کتاب پد باندې من بینه دنګ مانس کې دا دې دور لالم دې اوسمه دا دې دور لالم چې نه نه خبر کوي نو دا غي مسله دا نو د مکه د مشرکان چې غي الله نه منو یا الله یو نه منو بلکې دای جګړه پدې کوا چې غي د خدای صفات نور نه الله وای و من الناس اباده د خلکو نه منا تو دې یتخذو چې نیتی من دون الله بيد الله نه اندادم فمثل د الله فصفاتو کې يحبونهم من كيد مشركان دا بوسرا هم راوڑی خا هم ضمیر دا جمع دا ذو العقول دا انسانان دا دا بوتان دا پار دی بوتان دا پار حبونا هن پکار دی غیر دا العقول چی دا دا پارا هم ضمیر دا دا پارا هن را دی يحبونا هم من كيد مشركان هم دا دی اولیاء سرا كحب الله پشان د مین د الله اولیاء سره مینه هو جائز ده بلکې اولیاء سره مینه د ایمان د نشانو نه ده چا چې ایمان وي نو اولیاء د الله سره به مینه وي لکه د الله دوستان دي نو چې ما سره د یو چا مینه وي نو زما دوستان به هم خوښ وي نو چې زه یې خوښ نه یم زما دوستان به هم بدې شي نو دا رنګه د اولیاء چې سوره دي پیغمبران ټول د الله اولیاء دي دا چې کوم صحابه کرام دا ټول د الله اولیاء دي نور چې کوم د لوی علما تیر شي امامان دا ټول اولیاء کرام دي دا الله دوستان دي نو چې آی سره سره مینه نه کوي د خو ایمان دوام نشته خو یو مینه د خدای ده د خدای توب ده یو مینه د مخلوق ده نو دوی د خدای هغه مینه اولیاء سره کوي کوم مینه چې خدای له پکار ده چې سر وته کته کوي را مدد شي وته وایي نظر نیاد کوي دا قسم مینه سره کوي مینه خو اولیاء سره جایز ده مونږ ویلو چې د عبادت درې قسمه دي درې جزء دي یو مینه د خدای توب یو مینه یو یره یو تمه بیا مونږ ویلو چې مینه دوه قسمه ده یو مینه د خدای توب ده چې سجده وته کوي نظر نیاد کوي طواف کوي رکوع وته کوي یو مینه د نفس ده چې په عالم کې جایز ده لکه خپلې ښځې سره مینه جایز ده خپلو بچو سره جایز ده خپل مال سره جایز ده نو د عبادت درې جزو کې لومبی موږ ذکر کوو اکثر مینه نو مینه د خدای توب جایز ده مینه خو د اولیاءو سره جایز ده خو حد کې دن نه د خدای مینه څنګه ده د خدای مینه دا ده چې د هغه کتاب ته کښېني د خدای مینه دا ده چې هغه ته سجده وکړي تو خدای مینه دا ده چې دغه په نظر نیاز وکړي دا د خدای مینه ده او د پیغمبر مینه دا ده چې پیغمبر سره مینه کوي چې د هغې اتباع وکړي د هغه د سنتو په غم کې په خادای کې په عباداتو کې په معاملاتو کې د نبی اسلام د سنتو اتباع دا د نبی اسلام سره مینه ده او د اولیاءو سره مینه دا ده چې هغې کتابونه وګوري دی په نقش قدم لاړ شي دی کتابونه وګوري پوه شي نو دی سیل وکړه د خدای هغه مینه اولیاء ته روکړه اولیاء ته ټیټیږي لکه څنګه چې الله ته ټیټیږي اولیاء ته را مدد شي وایي اولیاء په نوم نظر نیاز کوي نو دکه ناروا ده لکه مینه خو د مور سره هم شته او د ښځې سره هم ده که نه له مور جدا مینه ده د ښځې جدا مینه ده او که د ښځې والله مینه د مور سره وکړه نو کافر کیږي به او که د مور والا مینه دی خد تر وکړه انو تلاکی کی خد تلاکی مینه خدا خدا مور مینه بتا خد تر نکه ده خد مینه بتا مور تر نکه پلار تا مینه دا بچی تر دا خب پلار تا مینه دا ده چی تا باقی دا تعظیم که اتا با داجی وای اتا با دادا اتا با دیدی وای اتا با ابو وای او زوی تر مینه دا خود زوی تر دا پلار خونی مینه بنا که تو تا داجی وای تو تا ډېډي وای واسه او ته تنه کته کینی دا خو مینه نه ده دا مینه د خدای ده دا د پلار ده
زوی تر مینه دا دا چې هغه ته بچی ووایه هغه له به کپڑے راړ وغیرہ دا داسې ده ځان نه به لاندې کینې دارنګې د خدای مینه مشرکان اولیاء سره د الله غون مینه کوي یحبونهم مینه کوي دی د اولیاء سره که حب الله په شان د مینه د الله والذین آمنوا آکتان آمنوا او کفرو کے اشارہ کئی ما سبقہ مضمون تا مکہ مضمون سو الہ کم الہ واحد الہ کم الہ واحد آیت نمبر 63 کے ہوئے و الہ کم الہ واحد نو دیرہ کے آمنو کے بے اشارہ گئی تھی کفرو کے بے اشارہ الہ کم الہ واحد تاہی والذین آمنوا آکران چو ایمن لما صلت الہکم الہ واحد چلی آمن چی آواجت روا یک یو دے نو اشدو حبا للہ دیر سخدی پا مینہ کی دا اللہ سرا دمینہ دا مشرکان دا اللہ سرا مشرکان اللہ سر مینہ کئی خدا قی مینہ دا موحدین اگر مینہ نی لکن دا مینہ اللہ سر دا سرا منگ تی سوال کو خدا منگ لمال را کی غواری تی کنا اللہ مال تغواڑی صحت را کے منگلا اللہ بچی را کے منگلا اللہ دشمن ہم تباہ کیا اللہ اس کا سوال اللہ پورا کی نمنگ اللہ شکریہ ادا کہو کہ پورا نہ کی نمنگ اللہ در پوری دوں نا چلنگ سوال پورا نہ کہ بل چاد روان شم نہ منگ اکد اللہ در دو لے دے مشرک دا سے دے مشرک دا اللہ نہ غواڑی نو کواری کو ہو یا اللہ رحم کو کواری نکی مجھے بابا میں سوال قبول نہ کرو اللہ میں سوال قبول نہ کرو بابا لذی نو دا مشرک مینہ دا اللہ ترا کاملہ نہ دا دا غیر نیمہ مینہ دا اللہ ترا نیمہ دا بابا ترا دا موحدین طول مینہ دا اللہ ترا دا خدای توب چکم مینہ دا دیو جمعو مانا کرو والذین آمنو آکتان چیمان راوڑے پہلاکو ملا واحد باندے اشد حب للہ دیر سخت دی پا مینہ کی دا اللہ ترہ دا مینہ مشرکان نا دا اللہ ترہ تو مشرکان مینہ شتے اللہ ترہ خدا غی مینہ تقسیم دا نیمہ دا اللہ ترہ نیمہ دا بابا ترہ آدمون دا موحدین طول مینہ دا خدای توب اللہ ترہ یو مانا دا شو دو یو مانا والذین آمنو آکدان چو ایمان لما تلا لیلاکم اللہ واحد اشد حب للہ دیر سغدی پا مینہ کی دا اللہ ترا دا مینہ دا مشرکان دا بابا ترا دو امان دا دیر مزیدارا دیر سغدی پا مینہ کی دا اللہ ترا دا مینہ دا مشرکان دا بابا ترا دا موحدین مینہ دا اللہ ترا دیر ازیاد سخت دا مشرکان چی تنگ بابا ترا مینہ دا غینہ دیر سخت دا دا ما ہوئے اول معنی کی مندہ ہوئے چی اشد حب للہ دیر سخت دی پا مینہ کی دا اللہ تر دے مینہ دا مشرکان دا اللہ تر دا یو معنی مکڑا چی دا مشرکان اللہ تر مینہ شتے خو ککاری والا انہوں کی بیا بابا علا مندی ہوئی دا موحدین اللہ تر دا تی مینہ ککار والا او کیوں کو نکی کہ بیماری تے لر کیوں کر لگ نکی کہ بچی ور کے کور نکی کمال ور کے کور نکی کہ دشمن تباہ کے کر نکی دے دا اللہ دربار نپری دیو نا نو دا مینہ دیر سخت رکھو اور سوار کئے کنوار کئی اور مشرک لکھا اللہ ورنکی اندھا بابا فری دا اللہ فری بابا لہ مندی ری دا خلوم میں مانا دوی میں مانا اشد دو دیر سخت دی پا مینہ کی دا اللہ تا دا مینہ دا مشرکان دا بابا ترا دا مشرکان بابا تر مینہ شتے لیکن سخت مینہ ندا لکہ پیر بابا لالار یو دلار دو دلار دری دلار ستی واری واری نکوالا نو دے بیا تا ٹینگی گی نا ویر پیر بابا کار رو که کاکا سیب لدما دے پیر بابا دربار پریدی بیا ویر دلتا کار رو نشا نو بیا کاکا سیب لدی نو میاش دو دری سالور کاکا سیب لدار شی چی کار رو شی ویر ابک بابا لبلار شم ویر دلتا کار رو تی نو گردی دا مشرکان بیا یو الہ ندے بیا گردی دا دیو جی یوسف علیہ السلام چی رد کئی پا مشرکانو سور یوسف گوری آد نمبر 39 تیروان پا
بار ما پارا آدم رنتاليس یا صاحب سجیل کی تقریر کرے یا صاحب سجیل میں او دا ماد جیل مل گرو آر باب متفرقونا آئے مددگاران چنگ وان چاو مشرق دے یاو پا مغرب دے یاو پا جنوب دے یاو پا شمال دے یاو پی خور کے بل پا لاور کرے بل پا سیوان کے بل پا ریوان کرے بل پا بغداد کے بل پا ہندوستان کرے بل پا افغانستان کرے نو آر باب متفرقون یا صاحب سجنے او دا ماد جیل مل گرو آر باب متفرقونا آیا مددگاران چنگ وان خیر غردی ام اللہ یا اللہ چی اکی او دا دورا ور اگر یو اللہ چی ارد اتا ترے کپی خور کیوا یا اللہ کلاور کیوا یا اللہ کپکور کیوا یا اللہ کجشپی وا یا اللہ کدرد یا اللہ نو دا غردے اکنا کلاور تا منڈی وے کلا کراچا تا منڈی وے کلا کابل تا منڈی وے کلا ہندوستان تا منڈی وے بدبختانو نو دا مشرکان یو نہ دیکھا نی اللہ یو دے نی بابا یو دے پوچھ اس پہ خبرہ نی اللہ یو دے نی الہ یو دے نی بابا یو دے اللہ خو یو دے خو الہ یو نہ دے نی اللہ یو الہ دے نی بابا یو الہ دے بابا گن بلا شی نی بولی دے نو دوے ما مانا والذین آمنو آکتان چیمان راوڑے پہلا کن لہم واحدہ اشد و حب للہ دیر سخت دی پمینا کے دا مشرکا پمینا کے دا اللہ سرا دمین دا مشرکان دا بابا سرا دے دا خدا در نپری پیسا لکھے معاہد اما مشرک دا بابا یو بابا کلا بل بابا کلا بل وزمن کویت کا مصر مل گرو خدا دی جو دے سا دی خسر ہو اسم لا کویت کے دے زمانہ مشروع تو گردے دو اسم لا کویت کے من خدا خلاص کرو ان سے نو ایک راغبی بیا لاڑ نشو میں بس نظم ہاں پا پیسو مڑی دل نشتا نو اگل او سم بچیم بوتا بچیم پکے دائی دا کڑا ای سر گانا کڑا پکے اگل تا چی لاڑ شن سڑے گانا شی اللہ بیا دو تو واپس کیو تا چل بندل نو رجو سنگ واپس لاڑ شن نو اگا دا دی دا تربلدیم چی پدی کد آگئی کل راتا املٹی دا کلی نو پدی ڈیم کی دن پدی ڈپ کرا تھا اگر یہ منگتے اعلان نہ کھڑو ڈیر وقت نہ چدی دا بتا سو سہی اس کو پکی وہ سہی کچھ کر منگ اعلان کو بیا بزئی نہیں دوں پکر کی او بابا ہو منگ دا کا دا کا بابا مردان اٹھو لو دے منگ وقت سچ ہوا کا منگ بعد آ گئی اگر مسول اور اڑل زکات اور نہ دنیا تو چاندی اور ساتھ اب بابا نے بدلو منگ خام خواب تک ادل دو وی منگ بوی چھے منگ سوک چھے توجدا بابا زمون سر پرست دے با منگ بچ کئی وی خیر دا کل آخر روزی چھے اوبرا پریوی انت اعلانو کہ جب پلان کیا رضان بدائی یہ منگوی چھے منگ نزو یہ پولس را گئے اٹرکونے راو سل دو درے او بسونے دو درے راو سل وی شا بھائی وی اگر پزور بانی راو چھت بو سامان را اٹرکون دوا چھو آئے منگ بسون تر را کرو وی ٹرکونا وید زنانو نا دو دری بسون ڈک شو اور سڑو نا مشان ڈک شو وید زنانو بس بسون چلا مخ اکڑا ورا اس تو بلد دی ٹوپای در خواہ کی ملٹ کلے جو کھو دی تیرا اس سر وید بسون دی زنانو من نمخ کی جی بابا خواہ تا رو سر وید نران تا وی خضوی چلتا ہو دوری بس بس دوری وید خض کود شو چلا درو دوری چلای بگنی اخیر سلامی کئی بابا جی تا نو دې ځان ته سوټی راوړی چې پلا تو کې چا دا ټماټر راوړی چا ګیس خان راوړی نو بابا چا ته ګټ وی په بابا یې وښته ستا وی خدای وی خو با تا بے غیرت او دلا او چې سی په خوله راته بابا ته شور جو مړی دا قبر دا هی موږ چرالو موږ لاړو څه زما ته خدای دی وی رنګ خو دې مې دی هی موږ قابو کې قابو کې پر دا ډیر بے غیرت موږ خود په تا مناسو منگ چه ده پاره نه در نیاز کولا ده منگ منختی کولی شکرانی ده باب ده بچول رکو ده دور بی غیره ده چه منگ بچ نکره شو وی خیر منگ سپو زور رو باراتی نکره آرام و سی بستا نو ده ما چه پا بابا که کارو جی بیاغه آغه بری جی بل بابا لده ده مشترک نو اشد ده ده مواهد مینو ده اللہ تر دور مستقل ده کدل نقصان ورکی کنا نقصان خالا ورکی کنا بچه تی واخلی صحت تی نواخلی
مال تے نواخدی دوی دے کے میں خیر دے زما رب پا ما میرا بانا دے مالا نقصان نراکی دے کے میں خیر دے وشی لکہ دا نمال گرے بچے دے دے او امتیان کے لکہ چندس سوی اگو نشو نبرا ما کین ما دے کے ودی خیر دی مانا کیلیش دا اللہ دین سے خدای مقرر کرے گی میں مد خبا کی مانا دا موحدین دا دا گرے موحد لا اللہ دا سے او سلور کی کی دے پاگا تکلیف کی خوشحالی من 1990 کې کله من کویت کې زوم او اروارو عدل ته بنا سو افید نو دې باندې شپې یو بجه وته دغه تا درکال تا ټرکو دسا د لستیرې نو دوه درې پیرې کول یوې بجې لا یو بجه باندې وختي کور کې نه اوسم امون په بل کې خپل مون به ما خام راتو په دغه غره باندې چې کمر باندې حمله کړه 2 اگست 1990 2 اگست زما ښه یاد دي نو دې په دغه شپه باندې یو بجه پاڅېدې شو دې درې بجې پاڅېده آ درې بجو دوم پاڅې موز له بدو خوا کې جمعات هلته موز ډېر وختي کېږي چې څنګه ټیم داخل دي 3 به ټیم داخل دغه وخت 3:30 نو زه موز له لاړم دې د ټرک روان کړ لاړه د ده ملګري چې که مخکې تللي وو نو هغه وخت کې هغه یې حمله کړې وه عراقیانو نو ټرکونه هلته تاسو واپس لاړ شي پری نو خود یو پاس لاشی عراق حمله کړ دې چې لاړو دې هغه پوجان ټول یې وجلو اچې بلار کلوس والے پوجان نو په دوی منګولی دل چې مړی پرات دي خو باندې بابان او تاسو نه ودو ته ندرې ما جدا بس چل بشوي نو وې دو تر وانه پای کې وې دا څو دا تور نه قدر ته اوس دغه پوجان مخ ته دیونه ولا نو دې رانه غما خام ما خامو پور دران د ماړو کې شخص اګه ډیر زیات دغه شو مقابلې شو او خلک به ویل ډیر مړی پرات دي مال به چا اړه خپکو نو خیر د ډیر زیات خپو ما په دغه ورو ما شو برا ته لوشل کده ما عبدوله غونه وو سنه کال رانه کې شو نو مینو پیډې رو ما نو کله ما خام شو نو سب داړه میرا بار کېده نو گاډه مې واغه سم وټره یو کس بول ځان تر کینو هغه د دم ملګرو وو زموږ وو د ټان کوي الله دی وو خو جان دی بینو دې مخ مو د کچا شهید کا نو هغه ته ما رسیدو دوار روان شو مونږ روان د مخ نه د عراق ته ګونه را دي په دوار روان ته ډبل روان په دوار مونږ په پیمانس کې پدې په لبل اوس ګنه اټه کونو کې دوم په ګاډي روان ته ګاډي به الله سم بالکل سپلای کړو پای کې مونږ زو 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 ډیر اگر مایره کې چرته گاڑی لګلې ټرک لګلې دې پکې مړی یاسي یاره موږ وو ډیر لږ تر لاړو هغه موږ ته پوجان غږ نو کو دا عراق پوجان دې نو بس واپس راغلو بیا خپو ما خدا اس شو خلق بر الله تل دروازې اما به خلکو مخ کې اظهار نه کو وو یو یاد خبره تا دی تقریب در باندې خډی راشي کنه خدای مر اندر او تقریب ورازي د چا مخ کې به اظهار د تقریب نه کوي ارتو چې تقریبا په دنه برداشت کوي دغه تاله چې وګړي په دوه قسمه خلک یا به دوستان وي یا به دشمنان وي چې دشمن دی هغه ته خپل تکلیف خار کې در باندې خوشحاليږي نو ول دشمن ته خوشاله او که دوست وي انا خپکی نو ول دوست خپکه بس ټیټه نار مړو ته وایي سم نشته خلک براتله نو ماته به راغله ما مړې سم نشته ما یې سم نشته که ژوندې زو کې مړ که مرګ نو نصیب کې او دې توحید دغه د عمل کار کړو که مرګ نو چا مړول نه شو که مرګ ونه بیا چا بچ کول نه شو خود خلکو مخ کې ما به ظاهر نه کوم چې دا خلک به لاړ له اور اوس بجې جوړ د باز سر نو دا بد شان روان تا به لکه نیر ته بند او غوښتې دا ته به روان جوړ دا هړه به ډا کوټول خلک به راتل غبرازي به راتل کولا خو چې دا خوب و توې شې سترګونه نو یو دا به مړه اکه خبره مخته شي چې که نصیب د مرګو نو چا بچ کول نشه مړ شوی به او که مرګ نو نو څوک به وځل بس یو دا به دا اړه به مطمئن شه بس ودا بشو دا ما تر کېدل نو ما به وي ما د توحید مال ډیر زیات د قرار سهار را توحید یو ډیر له خدانه زما یو مالګر دی جمعات کې درد کې برابر نه تو اس ډی او ډیر خسر نه کړو ا دغه نو کړ چرته کې رشپته نه وي غستې دا له کور جوړ کو په تنخواګانو کې په مصیبتونو اجازه
یار ماما دنه د جمعه سرکته کور ما خو الته کې یو ځل درس نو کړو بیا ما غمولي سه تپری غو دي قاری سه تدرار بس هغه ته کې نه اسه بیا د غمول قاری سه د پسوارو په فایزه ما دو بیا غو جمعه ته نتلم الته وزنت لما نو ډیره مودته تیر شو په مینس کې دو دریک ضرور کار تیر شو یو ورځ ورډه به د کوسی زمو د بیټه ته دا چې ما ور کولا کو یار ماما د جوړ دا ما څه کې چې زمو ساده ری چول او دا روزی دی یا دا یا سپرلې د خلکنه ګرمو ساده ری کله کچولې غټ ولی جوړ نه سر بیا ما څنګه وې د ناراضه بیا ته وام دا نچراغ ما ته ور روان لګو بوس کو چې وبم بوس کړم ما ته مې خبردار نه عبرتی دا ما ته څنګه جوړه ما ته وی زما کینسر دی او په یوه مې سم ډز وشو دا کله کینسر یو ستنه غواره په یو نیم لاکھ روپیا وا نه کوم ډیر سوار سپینل ستنه ول کیږي ا دغه کور هغه خې دو او لکرو شپګ او لکرو خدا د 250 به چان خبره پینځه مر نه کور ما دا خو د دریو ستنو نه دا کور ډیر زیات خپه شو په چې دا سړی خو ډیر نیک سړی و د خو شپه تیم نه غسی ما دای ما جی سه وا ما د علاج څنګه ما ته وی استاد یو کار شوه ودا الله فضل له ودا ما یو ځیو په ارپوس کې وی خپل ان کې نو داخل ما یو بیا اوس دې افسر دې پکې وی دا هغه د وځي زما علاج پر ما ته بیا پر دا مړه ما مو د خپا کړم ما دې نو خپا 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 پدې چې ستا کینسر کینسر څه شي خو بیماری ده کنه خو د خپا پدې شوم چې پیسې څه څنګه چې پدې وړي خرج کی دا خو عمران خان دلته بیا د اسپیټال جوړ کړ غریبانو له جوړ دا علاج د غریبانو کار نه چې کوم مالدار ولر په انګلیډ امریکا کې به علاج او غریبانو په مړیدل کما شوم او کو ځوان او کو خدا او کو ساړو عمران خان مور په ګمړه شو په دې باندې نه غدل تا کې اسپیټال جوړ کړ دی دا علاج چا کول شي یو ستن په یو نیم لګ په یو لس نور ستنې ولګې دي نو ما غوته ما بس چې څه به دما اوس خوشاله ما اور خلا د عمران خان د اسپیټال نو ما ته وی ویدما خبرو رتال رتل راغلی ما ویدا ته پوتر ما سر راغلی ما ته وی چلو شو وی نن وی لړو موږ دغلا اسپیټال ته وی زامن عمر اثر وغا سکواډ لیډر عمر اثر او یو بل دی به عمر اثر او خدم را سره لړم عمر اثر وی وی ال ډاکټر وی څه پوس پوس کول دي زمان زامن ته وی دی په جوړا شو نیما ته چې ولې جاړی بیا څه ما ته ما ته وایه کنه وی خیر یی چې ستا کینسر دی ما چې څه چلو شو کینسر دی سی کینسر څه شي و ته مړ ما چې مر خو ځم شته و خو ما دا اړې دا ته مو قسم په خدای له کده ما پړه کی یار رااله ایس سره پړه کرانده ما په نار مړم وی خدای به مجاړي لونه به مجاړي بچي به مجاړي ایز نار مل بالکل لړ به ډاړ دے وی سوچ کوم چې دا ما دا خو ډیر خطرناک واه ده کینسر دا زول دور دا یو د میته شي وای دا خو یو کاتو هغه مون ته توحید بیان کړو کنه دا خو یو کاتو چې هغه مون توحید بیان کړو وی ما وی چې تا خو ډیر سستی کړه ته ډیر وخت شته نه ته لګلا او اوس چې څنګه دلته نو دی دیغ به وی غی لاړ کور ته تعال رانم ها راو لیاتو نو وای چې ز رالم دیو جنا چې ما ته را دو چې سړی دی استاد له خدای روح شو دو درې کار یې نیم تله ادا ماړي دا کوته یې کړه نیتہ لړو بیا کرالم نو با تاغا ما ته ما ته فو سیګریټ دې ما د کوم دا وې د مارای کینسر مې ما ته سیګریټ ما ته ما ناسوار کول کنه وې تا ته پدې ما ما ناسو اېدا ناسوار ډیر ګنده شه دې د مارای کینسر نو از خبره مې دا کوله چې مو دې توحید کدا کمال لې چې ک الله دې له سوور کې دې خوشاله کې ور نه کې خوشاله ک بیماری پیرا ولې دې وې د الله طرف دې کې به خیری او که بیماری دې لري کې دا الله شکریا کمال ور ور کې شکریا دا کنور کې صبر کې دې توحید کدا کمال دې او مشرک مشرک بیا الله نه بغیر بل لمړ نه کې نو چې بل باندې کارو بیا بل لمړ نه کې چې بل باندې شي بل لمړ نه دوست اوس دته په اندازو شو چې د مشرک او موحد دا فرق دی او دا کوم نه زده کې دا فرق دی د قران
پخلی نکی گی چی بغلوی اللہ سے ہونے کی یقین مخلوق سے نہ ہونے کی یقین دگا سڑے چون دے پا تبلیغ کو مخی دگا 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 اس ڈیو سے آگا لکا دا مطر مان ازا کروا آئی خودتش وی اللہ سے ہونے کی یقین پای پوئی گی خونا چیرا منگ سو ہوا کتو اتو چیرے مخلوق سے نشی کولے وائی نا ندو اتم دا تر ساپلار سنو کریشتا پیدا شوی ساپلاری سم نو کری ساپلار خود سکڑو کنا خود تا پدی خبر ام نپوئی گی دا خبر ای ٹھیک دا خود تا پدی پوئی گنا دی پوزاد دا اللہ نا دا کیلو یکین بی دا اسبابو دا مخلوق دا نکیلو یکین بی اسبابو دا مانا دا مخلوق اسباب استعمالو لشی و پایدہ نشور کرے نقصان نشور کرے فائدہ نقصان پاگی مرتب کئی اللہ بیا زمیدار با تو خمو کری او کالا نظر گنه نیش در گنو ره زمیدار ڈاکٹر با دوائی ور کئی او کالا پاک والا شفا نور کئی سو کی نشور کوئی دا انگلینڈ ڈاکٹران با پی نا کامیاب بشی لوی لے ڈاکٹران کوش ہے بل والا مال در کی وجر دشی پر دا اصل توحید دا دے چو سڑی پا اللہ بان مکمل اعتماد راشی مکمل مکمل والذین آمنوا آکران چو ایمن لا مطل الہ کم لا واحد چی دا من لا چی الہ یو دے مشکل خوش یو دے نو اشدو حب للہ دیر سخت دی پا مینہ کے دا اللہ ترا دا مینی دا مشرکان نا دا اللہ ترا کینا دا مشرکان اللہ تر مینہ شتے خدا مین تقسیم دا چی اللہ والا کار نکی بابا لمنڈا دا اللہ در پریخی بیا دار مشرکان دا موحدین فرق دار یو مانا دویا مانا والذین آمنو آکران چوی من لما صلا دا الہکم لا واحد اشدو حبا للہ دیر سخت دی پا مین کی دا اللہ سرا دا مین دا مشرکان دا بابا سرا نکی یو بابا والا کار نکو نبی آقا پری بلدی دی نکو بل نکو بلدی دی کبل نو کو امنګ مونږ د الله در سر تړلی بس کوراله کار کوي نو شکریا ادا کو کنه کوي اونکه کی نو دې کدن به خیر الله کوئی مونږ نه پیګو پوهه ته دا د مؤمنین مشرکان فرق ته وو او دا مخ کې ات نیم ګران دی لگا ولا ير الذين ظلموا درنا عذاب انا القوه الله جميعا پدې کو دوه درې خبر کو یاد کړئ لو په دوه مانو را دي لو شرطیا لکھے کان بیا ودا گران لو پو دوما ولو کہ لکھے کان تا تو ما لکھے او دی دیکھا اے ما تا گور لو پو دوما نورا دی لو شرطیا مرا دی او لو تمنا یا مرا دی دا دوڑا ما اندر تر پھٹکی کی خدا کا تمنا یا مانا پردما اگرانی کی اگدی مانا نو لو من شرطیا والو یارا فعل شرط دے لکھا کر لکھا لکھا ماتا ما بوری یارا فعل شرط دے اللہ دین ظلمو دا فائل دے یارا دے ادران العذاب دا ضرب دے مبدل منہو ادران العذاب ضرب دے ضرب زوی سر لکھا زوی ری فی ضرب ضرب کوئی لوخی تا ضرب دے مبدل منہو اس تر بھی خدا ما ہوئے داریا یرا چی دے دم پا دو مانو را دی پا مانا در رویت قلبی را دی لکھئی لکھئی یا اٹھکی لکھئی یا اٹھکی پرین دی یرا پا مانا در رویت قلبی را دی رویت قلبی در چسا ما غلی کئی ما گور یا بلتا یرا پا دو مانو را دی فمانا در رویت قلبی یعنی پویدل او یرا فمانا در رویت بسری مرادی دستر بولیدل اس مانا تکو که فمانا در رویت قلبی من واخلو نو دیل بیا دو مبعولا فکار دی دو مبعولا دار سولی که بیا ورسا پویدل اس نے چکو تھا مطلب کوئی امان تا
تاسو نه شي کولای چې کوم ځاړې دې په کوی غوتا په نه پېنه شي کولای خو یې لیکای کوی ګو بیا وروسته یارا په دوه مانو تاسو لیکو یو په مان د رؤیت قلبی یعنی مانا پویدل آیو په مانا د رؤیت بصری په مان د لیدل اوس کله چې یارا په مانا د رؤیت قلبی وی دا دوه مفعول غواړي دوما بولا غواری نو دا ان القوت اللہ و جمعی و ان اللہ شروع دا با قائم مقام دا مبولین ہو گردی و دی مانا دوگر قرآن آسان بیانو ما خدا دا لگن دے دا شان چھے و دے دا آسان کذا بیان کم تاس بینی چھے پوئی دے اور تو بات گرانی ان لبدی مانا با دماغ رو بیا پوئی گئی روکینا یارا چه پا مانا دا رویت قلبی وی پا مانا پویدو دا دو ما پولا واری دا ان القوت اللہ جمعی و ان اللہ شد قطع گوری ان القوت اللہ جمعی و ان اللہ شد دا با دوارا قائم مقام دا مقعولین و گردی نو آیات بدا سجوری گی ولو یعلمو الذین ظلمو اذ رن العذاب او کچر پویده ها کسان چیش دالیمان دی مشرکان دی کلچوینی عذاب پویده پا دی بانه چی ان القوت اللہ جمعی آن چی خیرن طاقت دخلاصول و خاص اللہ لده طول او پویده چی اننش اللہ سا عذاب والبسو عذاب نشور بر نو دلہ و جواب باخر اکراو باسه لما فعلو الشرق لما فعلو الشرق شیر آدم نرست با جمله جوڑه ده به شرک نو کرده دیو ده خدای قدیمین بل شاتر نو کرده ده مانا ده ده اما که چکم در جو هنچی احبونه که حب الله که چرده پده پویده اوس چه کلوینی عذاب ده بیا پوشی چه ده اللہ تا طاقت طول ده اللہ ده سوک تخلاصول نیش کول ده اللہ سخ عذاب ده سوک دوزان نیشی بچ کوله نو که بری اوس پویده اوس نو لما فعلو شرق دی به شرق نو کرد ده مانا شو پوشن که عربی بداشی ولو یعلمو الذین ظلمو اذ رن العذاب بأن القوة اللہ جمیع و بأن اللہ شدو العذاب لما فعلو شرق جمله بداشی ده یو مانا شو چی یارا پا مانا درویت قلبی و اخلی ادویم مانا چیارا پا مانا در رویت بصری وی نو دا به یو مفعول وارو خواب بیا حد پراو باته ای ظلمو پسی بغراو دی اس لیک دا غمو لیکی کنا تا پرده ما گٹه کن زد بیا بیا ما بل تا ما گو رئی اقا تا نپوی گو تا دا غنه خپوی گی تا غنه زدکه تا مزد چو ما گوا اگو خوا دو اقا تا گو رئی اقا بل تا گو رئی بل تا ما گو رئی کن جس فام اغلی کئی مانا اقا تا نم نبخه نپوی طول یو شانتی طول نویه زی چی سام اغوا ہے دوی ما مانا بیا وزتو هم بیا دو او اولی کئی یارا چی پا مانا در رویت بسری شی دا یا مقعول واری انا غیا مقعول به حد برا باتی ظلمو پسی بلگی ادا ان القوت اللہ جمعی دا با علت شی دا غا جزای محضوبا ان القوت اللہ جمعی و ان اللہ شر دا با دو علتون شی دا فار دا غا جزای محضوبا جزا محضوبا ظلمو پسی کم لپس دے ولو یرا لذ ظلمو کچر لیدل ظالمان و حال آن پوتم حال د خپل ځان کله چوی نه عذاب لما فعلوا الشرك دی به شرک نو کړی دا غ جزا ده لما فعلوا الشرك دا جزا ده د لو ولی به نو کړی بأن الله شدید بأن القوة لله جميعا وبأن الله شديد العذاب ذا ما نشاء ولو يرى الذين ظلموا حال أنفسهم ذا مقبول شد يرى الفارا إذا رأوا العذاب ذا كالتوين عذاب نلا ما فعلوا الشرك ذي بشرك نوكرة ذا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب ذا با
علتون شي دفار دا غشر دا نکولو ولی بے نکو لکھا بے ان نلکو دا پا دیو جمع شی طاقت خاص اللہ علیہ ٹھول چا عذاب ہوئی نیا وہ پوشی وان اللہ شدو عذاب دا مانا پوشی بے سوک سوک پوشی تم پوشی تو وہ نہیں پوشی نوے کنا تنو پدا زراز یا دور سخ زائل ہو شی نوزد آسان آسان ہو دا دائی پاکی لکھ سخ دے ہو دا علم دے لوگو نزا حاصل بشیتا بیا وای لو شرطیا یارا فعل شرط الذین ظلمو فاعل دے یارا اذ رن العذاب دا ضرب دے دفار دے یارا اس یارا پہ دو مانو بہرا دی رویت قلبی اور رویت بصری رویت قلبی مانا پوہیدل یا علمو اور رویت بصری لیدل رنبائی مانا چی پر رویت قلبی شی پر مانا پوہیدو شی ندا بیا دعا مفعولا غواری ندا ان القوت اللہ جمعو ان اللہ شروع دعا با مفعولین شی دعا مفعولا بشی دیارا دا پارا ادلاو جذاب آخر اکراو باسو داتی بشی جملہ ولو یعلم اللذین ظلمو ادران عذابا بأن القوة اللہ جميعا و بأن اللہ شد عذاب لما پاشر دا یومانا شو دویم مانا چیارا پا مانا در رویت بسری شی نو دا یوم مقعول واری دا ظلمو پتی برتو ہم مقعول راری او دا لو جواب بری دا لو جزا چکن دا و از یرون عذاب پسی و لگے دا تی بشی و لو یر اللذین ظلمو حالا انفسهم اذا العذاب لما فعل الشرك ولي لان القوه ده دوی معنا کدا بیان نه دوی معنا کی لان القوه اللي جن دی وجنا چې طاقت اخلاصول دی الله له رخاص طول ولان الله شر العذاب دی وجن شاء الله صح عذاب والا کی شو سوا رب معنا کی ضرورت چې عائله تنشن بیا بیان القوه او چې کله چې دغه شي قائم مقام مقولین شی نبیا بان القوت اج کل دا علتون شی دوارا نبیا بلی ان القوت اللہ جمیعا با مانا شی اد لفظی مانا ومن الناس اباد دقل کنا مانا آتو دی یتقیدو چینی سی من دون اللہ بیدا اللہ نا اندادا نا ومثل دا اللہ فصفاتو کے یحبونا مینا کئی دا مشرکان دا غوصرا کحب اللہ وشان دمین دا اللہ والذین آمنوا وكذا شيئمن لما صلا لله اله واحد جو لا جتروادی اشد حب لله دیر سغدی پمینه کدا الله تعالی دمین مشرکان دا الله تعالی یومنا بما والذین آمنوا وكذا شيئمن لما صلا لله اله واحد اشد حب لله دیر سغدی پمینه کدا الله تعالی دمین مشرکان دا بابا سرا تمام شو ولو ير الذين ظلموا او کتر پوی دیا کتان چی مشرکان دی کل چوین عذاب چی بیان القوات اللہ جمعا چی یقینان طاقت دخلات والا اللہ را دی او یقینان اللہ سا عذاب والا لما فعل شرد دی بشرد نو کرے دو خدا اگو نمینا بے بابا سر نو کرے کدی پوی دی اس چی کل عذابین پو بشی چی طاقت خواہ اللہ علیہ دے اخلاص ہو لو اللہ سا عذاب نو کپدی اس پوئی دے دا عذاب نمکی لما فاشر دے بشر نوکر دا مانا شو دو اما مانا چی درویت بسری نشن دی کہ یوم اپوز براواز حضر ولی ورالذی ظلمو او کچر دیدل ظالمانو حال دخ پلدان ادران عذاب کرچوین عذاب لما فعل شر شر بنوکر ولی لین القوات اللہ جمعا چی دیو جنا چی طاقت دخلاص ہو دے اللہ لٹول اور دیو جنا چی اللہ سا عذاب والا